یو خالی کې د چیزو خو شروع حکم کنه هغه چې د نکی کې نو زی په غمه نه کنه نو زه خدام دا ویم کنه خو په دې غو خدا بل چم بن کوم نو بیا به وزي څنګه چې اوس ته شیر د وتو شیر بیا به سکو دا غو بم د تکنزل کې چې د شیر بن نو زی کلا وتل پرې د نو زی بکلا ریشار ها وې زما جړاراله صبر او جاړه لګو جاړه بیا وګورې دا سبا بچو خدا شعر مکمل سبا خو لا سکه کې دې چې ډېر ټیم پکې وره لو هغه لس جذبات دي جذبات دي نام شو کو تو نیم جڑا کنٹرول کوم خدا پنجابی او مرل اوس بچغه وي ها واو واو بچغه به سوري به او تیرے نال جڑا او تیرے نال مې روندا پیا دا ټول چغه وويس خیال دی او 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 ټول ډېر مسلا وو بس بم پنجابی شکر دی چې دا بختانی و چې یارونه طيب خانه صحیح دی دا شعر بو شعر به شروع شي خوس خا شعر شروع کوا تورې زو ته ځان ټیک کم خا زور ته زو ته ځان ټیک کم تاسو تاسو ته نوم دی ځان ټیک کم یخنی د کنا وړه غنی جار ستاسو سره خټه ما سه خوان کیسې دی ګورو مړه مونږه ځا یو من خبر زو ته ځان سیټ کم پته نه لګی کنا چې دې بس شعر وای مسله یخنی یو من دا شعر په مو یخنی یخنی برا باندې راولي کې ګرمي ستا په خیال دا به پتا سو جذبات راولي یخنی ګرمي خو بنئ دا به نه یخنی نه ګرمي دا بس پرلی خا دا بس پرلی هیڅ په ځان ما چوا زما مې په کومو مو بس مې کو نه بیا بس تعالی خو نه ما ته اندازو نه لګی چې تسنګ شعر وې بس شروعات به کو ځکه تاسو ته هم قیمتي مونږ د پاره مخذب سړی مونږ د پاره چې دنو ډیر زیات قدرمن سړی ځکه تاسو شاعر خلک مننه صحیح ده شروعات به کو وې زما زما د ازه چا خوا شما جړل دې سکرین د پر سکند نه خوا کې ګم یو منټ پر اوخ په خپل شعر ته په خپل مخ کې نه جذبات دي کله عشق دې ګر زم چې شعر چا ویلې دې کنه خو ما مخې لره غزه به ولم زه دومره دوی شعر ته ساجه ته انسان جوړي پته نه لګاو کړ دا دو ساجه ته دومره دوی شعر ته انسان جوړي او کنه بالکل آو تاسو مې شعر درنو تاسو مې شعر ول دا ډیر زیات درون دی ها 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 دا وړو نه دا درون شعر پسړي دا درون شعر پسړي پیریان راولي بس صحیح وره الله دې تاسو عزت ورکي ته درمن شي عزت من شي وزان کلکو مچ شعر وې ما جړا تا ډو عزت نشتا پښتون پنجابي نه ابي بما دې زما ته جړا شو صحیح دا وې زما دکی دا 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 ډېر ګران کار دی مستر ډېر ګران کار دی کنه انت هاي ګران کار دی تاسو سوچ کې کنه چې د دې د ټماټ کې دومره دروند دی نو د دې دا د ستارټ کې بسوره درونی او رښتیا وایې رښتیا وایې چې دا د خوښ شو کنه شو زما د لیونی خندا د خوښ شو کنه شو ستا غم پکې وزیر دی زما درد پکې بادشاہ دی زما د وړه دنیا د خوښ شو کنه شو سلار دی پتیرو کې پکې بیا مونږ د کنا زما د زړه د داغ رڼا دی خوښ شو کنه شو لاسون دا شعر واره یار دا دا وس لکه یقین وکه خاطر دا دی غ احساسات د غپ نه او لا خبره کوم چې دا ما جړان نه دا خود انسانان د پاره دغه د پاره دی کنه دا شقانو د پاره چې لاسونه کړم پور ته هیڅ غختنه ونه کړم ها لا سونه کړم پور ته هیڅ غختنه هم و نکړم زما د لیونی دعا د خوښ شو کنه شو دا شیر یو ځل بیا وای دا شیر به تاسو بیا وای تا غ یو واته و نه وکنا غ یو کو تا د ټیم واغست خو ځا لا سونه کړم پور ته هیڅ ما غ شیر کړه د چې یو ځچ کوم شیر هم کنه هغه د چلی تل په یو چبري کې کړه اوستا پنځه شیر نو کړه کنه ان شاء الله دا یو شیر به تدرونی دغه شعر نو مال دلی دي چې زما ته زما را پنځه کتاب واخلا شعر ته مې خدای یو شعر دی راکوي نه مړه دا په خوانی خبرې دي دا کتابونو کې صرف مزه کې دا خبرې شاده ده
وا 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 دا موږ ته مستاجری دا تش دروغ دی دا استاد به موږ ته وی وی مرتکی میر خپل یو شیر په 5 کروڑ روپے خرڅاو موږ به خج وو په 5 کروڑ روپے خپل شیر خرڅاو یاره کزویم کنه اغیله پچا بیزه ورکول هغه بم مچرا کې راشه والا دا په خوانه خبر دا دروغ دی دا موږ ته سزا نه کړی دا څه نه ها نه دا خو دا شیر په بدل کې شیر دی کنه ما یو شیر جوړ کړو کنه ما یو شیر جوړ کړو لس گیڑے ٹانٹے رہا لڑا کرو آشیر میں تمہیں داستا شو پلس گیڑے دو ٹانٹو اگر پسی زوزم خواپائی میں شیر پسی لیر خق قیمت کڑا دے سنگا پسی خواپائی مت نا ٹانٹے لس گیڑے ما مت یو لس گوختے بھی یو کمرا کرو او او خلق خدا زیادے خلق کئی کرنا بس اللہ تاسو خپل شی ہوئے زکر زمان لات خرابی کی تاسو خپل شی شروع ناکام محبت نورا مننا چی لکا مطلب غنی اس نن شعر نشی اور شعر برباد جون ته چتش اشاره نه کوي دمر ناکام محبت خو مزه نه کوي مسو زستا شیر نشم اورې دي کپ زستا شیر نشم اورې ستا خلینا خیر گزارا وکا نشم اورې دي نشم گزارا وکا خیر دته دي ملګرو ته ما زګه ته میوټي تا نشم شیر نشم اورې دي ان میوټ کزان خا خا صحیح شو سواز درغه اوس صحیح دي اوس صحیح دي نور راغلی داغه ته شعر وب چیز دا چا برباد جون ته چې تشه اشاره نه کوي دمر ناکام محبت خو مزه نه کوي دا دښمنه خواږه دا د چې ژوندې ملا ها دا دښمنه خواږه دا د چې ژوندې ملا زکه خو نمر مچ یار می جنازه نه کوي او پښتون سړی لري خو قرض نه کوي کنزه خو کوي اورې قرضه قرضه نه کوي نو ولې نه کوي خلک ورته خپل جیب اجازه نه کوي په خوا به سورخ خوله سیستم وکنه چه بسنګ اس کی یاره مړه شینواره چه بسنګ اس کی واغه اوس په دې ټیم کې چه اس کی کو لایف ملګرو سره غپ لګی منصور صاحب جی غنی اس دې نیم سردا صاحب سورخ خون کې لیکه بو شاعر چی کنه غسر بسیب وي اوس چې ما سره غنی صاحب وي رسول بده ښکاری زه صاحب نیم تا سره جان مزه کوي غنی جان بس یاره ما سره چې دنه جان مر صحیح مزه نه کوي استا سره سم مزه کوي د وبو جام غنی جام ها د وبو جام چې یی کنه او یخ او ته چې ګرمه کې وبس کلی دي نه نه ګرمه کې خو زه دغه څه کومه سورته وي وبنس کوم په ګرمه کې څوک بس کې وب خلک په یخنۍ کې ګرمه کې دا په ګرمه کې دا غریو بس کنه دا دا دغه وب دا هغه مټکا وته نه مټکا مړه مانس نو مې چې ما دا غسته نه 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 مټکا نه وي ایتا ګړنګې کنه دا منګې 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 وي بالکل منګې وي منګې ها وي زما زما خبر شوم تعلیم دی ستا تعلیم هم شته زما شپږم پای پهلم مالا او دومره ډیر تعلیم ز ز شپږم پهلم او ها ها دا هډیر شه ده نو خو زه چیټر هم پاتې شم چیټر چیټر څه ته وای استاد ته ها ٹیٹر ٹیچر ہو عمدہ کا عمدہ کا عمدہ کا ماں دو کالا ہے ٹیٹری سو کالا دو کالا دو کالا ماں شمان تمہیں سبق کھولے دیں چا اس ماں شمان بس رہیں گے یا خدا پاک تپوسی ہو کئی بیانا کھولے ماں شمان اسم تپوس کھولے شی زما گواہی اگی اسم در کھولے شی دب گرے کٹا مٹر خرسی تپوس بتے ہو ہم دا قضے ماں زما شک کو چیمال تبئی کو شک تے کو یقین دنی جما ٹیچری کڑی تک نا ڈب گرے کے تب وہ سو کا ٹماٹر خسی ہوتے دس دس استاد جو کنا
زه شک نکوم بالکل وو ننستا استاد تاسو شک دی په دې باندې